نه برداشت، نمیدونه، نمیدونه، یه هاشای نمارم، خانه ما را بچه خلای بخی، نه خلای نمارم آبا ریلکسر، ریلکسر، ریلکسر خلای نمارم، خلای نمارم، زنو بیجانا نمارم، ما را بزاریم نمسا، یالا، یالا ما را پریشان نزادم کی خواه خواه توبا دوستانو گرم ندائی یکینو کڑائی چه گرم ندائی زکا گرم ندائی چه بخفل ابان مازور ادائی جوٹا لوریا مازور ادائی دخور دا دین غٹ ادائی چونکه مونگا جنکه پا کمرا غٹ راولو نو دو شو دسر دریشو و دو یدان واسی شو پینزه مازور تو لومر یا پا خواره مزدوره پا خیراتو زکاتو و پا تکلیفاتو که تیر که نو سلی اخیر زره براس رو که خالق را تا پیغورو نکی نه نه پیغور چه چوک که خالق را تا پیغورو نبی که با... چه چلا پایزی خوره والا یا نه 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 بس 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 واره ای ای یا گزارش سواره ای سوال ار تکرم سوال ار تکرم سوال ار تکرم گورا مجبور خلقو لا پیغور مور کوای خدای ته وګوره مور کوي یعنی قسم چې ښه چې سبا به ته داسې شي الله سره هر څه ګوره بس شته دی بس سوال درته کړم ګوره مچا له غربت پی غرور کوی مچا له خیرات پی غرور کوی او خدای نه مکه چې زما ما په کور کې یو ړوند وای که نه یا دوه ما به زړه چاودوی قرآن چې دی اوس هم ښه دی چې پنځه ړانده ساعتي مجبوري ډېر سخت شوی دی د پاره ډاکټرانو وی چې تبې احمد ګلوکوم اول لګې احمد ګلوکوم اول چې کوم ده د صحت کارت کې چې ذکر نه راغله نو دا پاره ضرور ده ٹھیک شو کایل ژوند څنګه ده نو دا بلې لورلا د تشای کړای ده لورلا مې سبا مې ربونه تاسو وی چې دا مال خو ځلا په درته چې ما هو ټول عمر په سوالو نو په ځکه ټول په ځاره ستار کړل او ټول ژوند مې تیر کړو او ټول او بیا مې د کور شیان خرڅ کړل که انګور مې وو که ښځې مې وو د کوله واله مې ګور دې پیل شوی دی دا لاسه ذهني نه ده پنځو لاسه ګور دې پیل شوی ذهني بیماره شوه اوس د باقي ګلونه چې دي ما خو دا ټول عمر په دا تېر کړو مچاله غربت پی غرور کوی مچاله خیرات پی غرور کوی او خدای نه مکه چې زما ما په کور کې یو ړوند وای که نه یا دوه ما به زړه چاودوی قرآن چې دی اوس هم ښه دی چې پنځه ړانده ساعتي مجبوري ډېر سخت شوی دی نو بس ته به هغه نه کړې تلیفون نمبر در ځي له خپل ته ګویا اوبه راته ونیسه 0351 ستون 81 166 بیا وایې یو ځل 0351 ستون 81 166 نوالو یو بلنده یو فون نمبر دا تر کر وړا او وی دي کدی نه وین نه بس اپر یو دویم دویم کې خلک کنفیوز کوي بس یو صحیح دی ابم دوامه مینوالو ز خپل باندې ډیر کمزور یم او دا چې بیا وسایل ما سره فلال دي ماشومان او پارا دومره غټ اماونت نه دی چې لکه سوچو ته کړی 1 لاکھ سمثینګ دا ډیر وړا خبره ده او غریب سړی لري سخت خبره ده اس کار دی دا 3000 روپے ما سره دا وخل دا یو ایمیل ولا امانت ته ما سره پاتې فلل دا ما شومان لا شوخ لاند 3000 دا وخل او دا یو نیم زر را سره دا وی او دا تبلوز یک سال بازار کرا کړی وچ شایسته لور کړه شایسته مران لاړه امانت را سره پاتې شو
نو ځوان که هر څو کی ستا امانت یې نو کینه د دای 1500 مدیله ورکړي 200 باندې لاوږي دا 4500 د شوي ماشومان له ماشومان له شینه واخله کوټه په ځا ټلیفون نمبر ما ورک زه ریکوست کوم ټول خلکو ته چې نیک کار کې مدد نشای کړای ګوره خندا به نه کړای کله موږ به ګوره توبه وباسو ولکه بل رپورټ دینه بعد جوړ کړم مال بلا خلک راځي چې کلی کرا له چا پیغور راک تروس را له پیغور راک ما ته خلک کمنٹ کا ما ته خلک چې پر دې لته چلا غند واو را اغوندا یا پر دې نه دی دا لاش لاش یې نه خلک صدقه او داکا سوال تر کړم ګورا چمک را داکا دا کار مکړه دا چې مونږه مست نه یو او نه د خوار غریب مست ای او عمر د زو ګوره خپل ما باندې را شړه کی دي مونږه را دو دا ماشومان را وښو مست نه دی څوک مست نه دی دا ان مونږه دومره مست یو الحمدلله هیڅ شته مونږ ضرورت نشته دومره سره شتار څه ټول عمر په تیرول شم مهنت کرم خواري کرم پلان نکم را تفریحي خدا صرف الله رضا پر د همیشن کو مور کوي ډیر زیات زم پریشان کړم ای غورونه خلکو لور کوي دا ما ته خزل ما ته غم یې ارثار ته ملاوږي که تکړای پیغور مغور کوا دولت ور کړا چې نه جوړه کی میډیا تا که تکړای تانه مور کوا را شبو ازا 170 باندې ماشين لګي خزته ولا وکړه وادار سره کړم چې قسم چې چینل هم ډیډیټ کړم قسم چې ویډیو هم ختمه کړم ولا کې رپورټینګ هم وکړم خپل ډیګری به موشلوم مایک به موسه زمزای تاسو ولا کړای او چې نه شه ولا کړای تاسو دا نور خېګړې خلک به بندا وای گزاره شرط کړم اس په دې غرض باندې چې خېګړه کړای خپ خا کنه کړې پیغورونه مور کوي او پرې راغه خلک چ دنیا کې راتي عمرستیکا چې غریب سلسله رواني الله خوشاله شي او اجر مې لا او شي خوشاله اوسه.